اوس په دې سات باندې لایو ناستو مخ خپل انستګرام ته راغلی وم او چې ګورم د انډیا خلک هم راته ناستی د دوبه خلک هم راته ناستی د ایران نم راته پکې کمنټ رااله په هغه سات باندې چې کم دې ماته 2250 کسان ناستو نو د خپل الله ته می سوچ کول او د خپل الله دې کرم ته می سوچ کول مال ای زما ربا زغه طيب ومتیه ما چې زب ګرځیدم د فیم پسې چې ماته چرته خلک کینی ماته چرته خلک وګوري ما چرته خلک پیژني او چرته ما وی چې چرته په ماډلینګ کې می سوکو پیژني چرته په فیشن می سوکو پیژني چرته غانه او کما چرته رباب و هما خصوص می پیژني څنګه به فیمس شمه څنګه به وایرل شمه ما وی چې ربا ستا په دین کې امتحان نه مرا لیو خبره بل خبره بل خبره خود دومره دومره بهترین دین دی دومره بهترین دین د ځان سره می سوچ کولو چې زماره به نن تا ماته د ایران د دوبه د انډیا د کمو کمو ملکونو خلک کې نولی او زه ورته لګیا یم په د خپل ګناهګار خوله باندې خبرې کوم یا ربه ستا به زه کم کم احسان هیر کړم یا ربه ستا دا دین څومره برکتی دی یا ربه ستا په دې دین کې څومره خوند دی مړه د دې دین نه چې بیا هم مونږ اوړو د دین دین نه چې بیا هم مونږ منډې وهو د دې رب نه چې بیا هم مونږ منډې وهو مونږ خو به ډېر زیات په غافلینو کې یو مونږ خو به ډېر زیات په کمکلو کې یو بلکې په کمسنو کې به یو زمونږ به اصل کمکلي چې مونږ د دا عظیم رب نه منډې وهو د دې عظیم رب نه مونږ تختو دا زړه او وجود مې سبل شانتې شو چې ما هغه خلک وکتل ته مې د هغې مینه وکته د انډیا نه کمنټس راوان د ایران نه او د هغه ځې خلک ما ته وی وي طیب امتي مونږ تا سره مینه کوم مالی ربه زه خو هغه طیب امتي یمه چې کله په یو در کله په بل در زما سره څه شی او نن دا خلک زما سره مینه کوي قربان ستا د دې دینه قربان ستا د دې ذاته قربان ستا د دې رحمه زما خوږه ربه هذا اللحظة دين بركة تمن كروتين الدخل كوبزلو لوكي مينا